د ټیک ټاکر اذان د غلط کار فول ویډیو راغلی دا موږ ته هم پلاس راغلی دا غوړ دوه خپل کتونکو سره شریک کړو چې کتونکو ترنا هم مزه واخلي چې ټیک ټاکر اذان څنګه د غلط کار کوي ټوله پوره ویډیو در سره دلته شریکو کوم ملګری چې زموږ سره چینل کې نیو دي او په لومبي ځل زموږ چینل دراغلی دي هغه دې مهرباني وکړي زموږ چینل پښت اپډیټ دی ضرور سبسکرایب کړي او سره دې ګنټه نه خامخا وخی دوستانو تازه ویډیو په میډیا باندې نشر شوې ده چې په هغه کې لیدل کیږي چې د پښتو ژبې مشهور ټیک ټاکر چې نوم یې اذان خان دی هغه د یو هلک سره د غلط کار کړی دی دغه د غلط کار ویډیو ترینا په خپل خوخه هغه هلک ریکارډ کړی دا ځکه چې اکثر د نه داسې کیږي چې دغه هلکان د نورو هلک غټو هلکان نه پیسې خوري او بیا ورسره په بدله کې دغه کار کوي خو دغه هلکان بیا اخره کې پشا کیږي او دغه پیسې نه مني نو په دې وجه ترینا دوی دغه ویډیوګانې وکړي چې ځان سره وساتي او بیا دغه خسته هلکان بلیک میل کوي دوستانو هم دغه سي هم د اذان دغه ویډیو راغلی دا چې هغه کې ښکارېدل کیږي چې دغه هلک د پیسو لپاره د دغه غټ هلک سره دغه کار کوي اذان هم خو خوشاله دې او خپ خون کې راغلی وی چې دغه کار کوي چې دغه ویډیو تقریبا د 50 منټو ده دغه ویډیو چې په فیسبوک باندې وایرل شوی ده خو صرف आवाज وایرل شوی ده ځکه چې دغه ویډیو د پاسه بیا تصویر لګیدل دي د نن بیا نه د معلومه چې آیا دا اذان دی قبل څوک دي خو موږ دغه ویډیو وکتل او بالکل پکې معلومه شو چې دغه هم دغه ټیک ټاکر دی او هم هغه هلک سره دغه غلط کار ویډیو راغلی ده چې په ټیک ټاک ور سره ډیر زیات راځي که څوک هم دغه ویډیو کتل غواړي او دغه ویډیو نه خوندونه غیسل غواړي نو موږ ته دی وای ضرور به ور سره شامل وو او دغه ویډیو نه دی مزي واخلي د نورو داسې ویډیوګانو لپاره زموږ چینل پښتو اپډیټ ضرور سبسکرایب کړئ.